مخکې په خوست کې یو رو جماعت جوړ شوی، خوستوالو جوړ کړی و، په هغې کې د خوست ځوانانو افغانانو شرکت وکړو، او زموږ وړې وړې بچیانو ملالۍ پکې هم شرکت کړی و. او دغه رو جماعت چې په یو ټغر سره افغانان ناست وو، نه یوازې په افغانستان کې په الفاظو بدرګه شو، بلکې ټولې دنیا کې هغې یو ډېر ښه مثال ورکړو چې افغانان سره په یو اتفاق او په یو ټغر سره راغونډېدای شي. مګر د افغانستان دښمنانو، د اسلام دښمنانو نه غواړي چې افغانستان سره دا خلک سره په اتفاق شي او د افغانستان جوړ شي. په ټویټر او په نورو رسنیو کې داسې بدرنګ لیکل کړي، او زموږ دغه وړو وړو ملالۍ بچیانو ته سپک الفاظ استعمال کړي او لیکلي کړي دي. د افغانستان د اوسني نظام نه، ذبیح الله مجاهد نه غوښتنه ده چې دغه اشخاص که چېرته په افغانستان کې وي، تاسو ته معلومي باید دا تاسې راونیسي محکمه کې په مابس کې ور واچوئ. دا یوازې د خوست بچیانو ملالو ته، خویندو میندو ته بې عزتي نه ده، توهین نه دی. دا ټول افغان خویندو میندو ته دې بې عزتي کړي او توهین یې کړي. باید دا خلک تاسې محکمه کوي. او دغه بدرنګو خلکو ته زموږ ویو چې یو سړی خپله غل وي، هغې ته ټوله دنیا غله ښکاري. یو سړی خپله غلط وي، هغې ته ټوله دنیا غلط ښکاري، مردار خواره ورته ښکاري. تاسې خپله غلطه سئ، تاسې خپله مردار خواره استئ. که تاسې سره د افغانستان د دغه بچیانو غم وي، نو خو په د دې نه قلم غسل شوی، د تعلیم دروازې پې بندې دي، په دغه تاسې ولې مبارزه نه کوئ؟ دغه خویندې میندو باندې ورور اغسل کېږي په لکاو افغانۍ چې د اسلام سره په ټکر کې دي. اسلام کې بیخي شته دی نه، او زما مهربانه، تاسې ولې په هغې مبارزه ولې نه کوئ؟ دغه خویندې میندې چې جرم یې پلار یا ورور یا تره وکړي او دښمني او سړی وولي، په سواره کې ورته دا ورکول کېږي، دغه ملاله، دغه خویندې میندې زمونږ، ولې په دې غږ نه کوئ چې دا ولې ناروا عمل دی؟ په دغه دغه د دې حکومت د غوښتنه وکړه چې دغه شی بند شي. دغه خویندې میندې چې الله او د الله رسول وته د هغه د پلار او د نیکه په جایداد کې حق ورکړی دی، ورونه یې تقسیموي، مګر همدغه لور ته، دغه ملالې ته پکې حق نه ورکوي، ولې په دغه باندې تاسې مبارزه نه کوئ؟ دغه خویندې میندې چې پاکستان ته دي، په لاړکانه او په سینه او په نورو بسونو کې اچول کېږي، بې عزته کېږي، توهین ورته کېږي، په دغه تاسې ولې مبارزه نه کوئ؟ تاسې خپل بچیان نه لرئ، تاسې خپلې خویندې میندې نه لرئ، تاسې نه غواړئ تاسې اشخاص چې د افغانانو سره په اتفاق او اتحاد شي. د خوست غیرت، اسلامیت او خویندې میندې ټولې دنیا ته معلومې دي، ټول افغانستان ټولې دنیا ته معلومې دي. د افغانستان غونته کې پتمنې د حیا او د عزت نه ډکې خویندې میندې بچیانې په دا ټوله نړۍ کې نشته، موږ ټوله نړۍ لیدلې ده. الحمدلله غیرت، اسلامیت، افغانیت، پښتو، هر څه یې معلوم دي. او دا 50 کاله جنگ کې تر ټولو نه زیاتې دا ځپل شولي، دې سره زیاتې شوې، دې سره ظلم کېږي، دې سره اوس هم ظلم روان دی. د اسلام چې ورته کوم حق ورکړی، هغه ورته موږ او تاسې نه ورکو. نن راځئ چې هغه یو پروګرام جوړئ، وړې وړې ملالۍ پکې شرکت کوي، او تاسې راځئ داسې بدرنګ لیکل کوئ. افسوس تاسې په افغانیت، افسوس تاسې په اسلامیت، افسوس تاسې په دا لیکلو. د ذبیح الله مجاهد نه او د دغه اوسني نظام نه غوښتنه ده چې دغه لیکلو ټول افغان ملت خفه کړی، زموږ ټولې خویندې میندې خفه کړي دي. او موږ ته پکار دی چې اتفاق او اتحاد ته کار وکړو، او دغه اشخاص نه غواړي چې اتفاق او اتحاد کار وکړي. باید د افغانستان اوسني نظام په کلکه د دې خلکو د نیولو او د دې د محکمولو دغه وکړي، غم وکړي. ټول خلک په دې باندې خفه دي. الله یې آباد او ودان لره. زنده باد افغانستان، زنده باد د افغانستان خویندې میندې بچیانې، د ټولې دنیا نه الحمدلله په اسلام او په هر شي معلوم دي. خدای پامان. جنت وطن.